د نیوز پرې چینل دونکو سلام مختمو په خیر ستړي مشه په موکړه د پاکستان او افغانستان لپاره مهم خبرونه تا پاکستانی چرواکو ته د کابل خبرګون د سولې و جړون کې د جګړې ګړندې کون کې دی د افغانستان د بارونه چرو وزارت د پاکستانی چرواکو د تازه سرګندونو په عکس العمل کې ویلي د سولې و جړون کې هغه کسان دي چې جګړه ګړاندې او وینې تویولو ته دوام ورکړای دی دغه وزارت نن په یوه اعلامیا کې ویل د افغانستان په سوله کې د پاکستان ګټې هم تړلې دي او سوله یوازې د بیانیو یا اعلامیو په خپرولو سره نه ټینګیږي په اعلامیا کې د کوم پاکستانی چرواکو نوم نه دی ښودل شوی خو د سه شنبې په ورځ د افغانستان د ولسي جرګې له مشر میر رحمان رحماني سره د پاکستان د بارنوی چرو وزیر شاه محمود قریشی تر کتنې وروسته دغه وزارت د قریشی په وینا په اعلامیا کې ویل په کار دا په افغانستان کې د نن او له دغه هیواد بهر د وجړون کو رول ته هوښیار واوسو د افغانستان د بارنوی چرو وزارت وایي افغانان او نړیواله ټولنه له پاکستانه تمه لري داسې ګمونه پورته کړي چې ورسره د سولې با مفهومه خبرې پایل او د تلپاتې سولې لپاره عملی پایلې ولري بلخوا ناپیژنده وسلوالو اسلام آباد کې دوه پولیس په ډزو وژل ناپیژنده وسلوالو د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې دوه پولیس په ډزو وژل د پاکستان د کورنیو چارو وزیر شیخ رشید احمد نن جمعه وویل پولیس په غزمه وتلې و چې پرونه وخت ورباندې حمله وشوه تر اوسه کومې ډلې د دې پیښې مسؤلیت نه دی منلی تر دې مخکې د دغه ډول حملو مسؤلیت ځینو محلي افراطي ډلو له دې ډلې پاکستاني طالبانو منلی دی بلخوا افغانستان کې اتل قلو اردو وایي زابل او کندهار کې دیرش وسلوال طالبان ووژل شول دغه قلو اردو وایي پنځلس وسلوال طالبان پرون د زابل په شاجوی ولسوالۍ کې په ځمکنیو او هوایي پوځي عملیاتو کې وژل شوي او اته نور ټاپیان دي بلخوا د 215 تل قلوردو مرستیال ویان جګړن صدیق عیسی وایي په تیرو څلورویشتو ساعتونو کې د کندهار په شوالی کوټ او پنجوای ولسوالیو کې هم طالبانو ته مرګ ژوبله وختې ده ښاغلی عیسی زیاتوي د دغو عملیاتو په ترڅ کې 15 وسلوال ترهګر ووژل شول او 15 تنه ټاپیان شول په دغو عملیاتو کې د دښمن یوه اندازه وسلې مهمات او انفجار یا مواد هم تخریب شوي دي زموږ عملیات د کندهار ولایت په پنجوایی شوالیکوټ میوند او خاکریز ولسوالیو کې روان دي د وسلوالو طالبانو وایندویانو د دغو پیښو په اړه تبصره نه ده کړې بلخوا د کورنیو چارو وزارت ویان طارق آرین نن په یوه ټویټ کې ویلي چې د غور ولایت په 400 ولسوالۍ کې پر یوه کور د وسلوالو طالبانو د هوان د لاګېدو په پیښه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ لاس غړي ټپیان شوي دي د پیښې مسؤلیت تر اوسه چا نه دی منلی هرات کې 15 پولیسو ته مرګ ژوبله وختې ده په هرات ولایت کې له وسلوالو طالبانو سره نښتو کې څلور پولیس وژل شوي او 11 نور ټپیان شوي دي د چرواکو په وینا دغه پولیس تېره شپه د هرات ولایت په پارسی او ګلران ولسوالۍ کې مړه او ټپیان شوي دي د هرات ولی سید وحید قاتلی ویلي چې په یادو نښتو کې د پارسی ولسوالۍ د امنیې قمندانۍ سرپرست او یو بل پولیس وژل شوي او 15 پولیس ټپیان شوي دي د نوموړي په وینا په ګلران ولسوالۍ کې هم دوه پولیس د طالبانو په برید کې وژل شوي او شپږ نور ټپیان شوي دي د هرات ولی په وینا د ګلران ولسوالۍ د امنیت امیر هم د طالبانو لخوا نیول شوی دی په کندهار ولایت کې ناپیژنده وسلوالو یوه ښځینه پولیسه په ډزو وژلې ده د کندهار د امنیې قمندانۍ ویان جمال نصیر بارکزي ازادي راډیو ته وویل چې د زاکرې په نوم دغه پولیسه نن سهار د کندهار په بلوڅانو کلاچی سیمه کې وژل شوې ده ښاغلی بارکزی زیاتوي وسلوالو ترهګرو زموږ یوه تکړه سرتیرې پولیسه چې په پنجوایو ولسوالۍ کې دنده مخ ته وړله وویشتله او شهیده کړله تر اوسه د دې حملې مسؤلیت چا نه دی منلی په کندهار کې یوازې پروژه میاشت کې د هدفي وژنو 9 پیښې شوې دي چین او پاکستان په افغانستان کې د تاوتریخوالي د دریدو او هر اړخیز اوربند غوښتنه وکړه د افغانستان پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو په افغانستان کې د تاوتریخوالي د دریدلو او هر اړخیز اوربند غوښتنه وکړه
حنیف اتمر شاه محمود قریشی او وانگی پرون پنج شنبه په خپل سلوره مدر اړخیزه ناسته کې د ویډیو کانفرنس لارې خبرې وکړې. د دغه غونډې په ګډه اعلامیه کې راغلی چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي او ناامنیو دوام د سیمې ثبات او اقتصادي سوکالي اغیزمنوي. د چین او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو یو ځل بیا د افغانستان د سولې له هڅو د اسلام آباد او پیکینګ ملاتړ څرګند کړ. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ویاند مرستیال حمید تعظیب د شویو بحثونو په اړه ازادي راډیو ته وویل، په دې اعلامیه کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتلو ته په پام د دغه هیوادونو لخوا د افغانستان د دولت او خلکو له غوښتنې سره سم د بیړني وربند په عملي کولو د سولې د معنی لرونکو خبرو پر پایل او افغانستان کې د تلپاتې سولې پر راوستو هوکړه وشوه. د غرض له ترهګرۍ پلان شویو جرمونو او کرونا سره د مبارزې لپاره د هیوادونو د ژمنو په عملي کولو او د امنیت شورا د 2015 نمبر پریکړه لیک په عملي کولو ټینګار وشو. د افغانستان د ټولو بهرنیو ځواکونو د وتلو لړۍ د تېرې مې میاشتې په سر کې پایل او ټاکل شوې د راتلونکي سپتمبر میاشتې 13 بشپړه شي. له دې سره هممهاله افغانستان کې د تاوتریخوالي کچه زیاته شوه او په ګڼو ولایتونو کې خونړۍ جګړې وشوې. ځینو پاکستاني ورځپاڼو دغو هیواد د بهرنیو چارو د وزیر شاه محمود قریشي له خولې لیکلي چې په درې اړخیزه ناسته کې سولې ته په ګډو هڅو ټینګار کړی دی. په همدې حال کې د پاکستان د عوامي نېشنل ګوند مشر اسپندیار ولی خان ویلي، که د پاکستان په ګډون ټول قوتونه خپل کردار ادا نه کړي، انسان وژنه به نوره هم زیاته شي او په خبره یې دا وضعیت به یوازې افغانستان پورې محدود پاتې نه شي. په افغانستان کې د وینې تویولو زیان به یوازې تر افغانستان نه محدود نه پاتې کیږي. د پاکستان په شمول ټول قوتونه که خپل کردار ادا نه کړي، نو دا انسان وژنه به نوره هم زیاته شي. تیره ورځ چې بېګنا وګړي څنګه ووژل شو، دا په اصل کې د افغان امن عمل په ضد سازش دی. هغه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې پاکستان نویو حالاتو ته په کتو باید خپله تګلاره واضح کړي. د افغانستان، پاکستان او چین لوړپوړي چارواکي داسې مهال افغانستان کې د اوربند غوښتنه کوي چې تر اوسه طالبانو دې غوښتنې ته مثبت ځواب نه دی ورکړی. طالبان وایي تر هغو چې د سولې خبرو کې پرمختګ ونه شي، دوی اوربند نشي کولای. په همدې حال کې د سه شنبې په ورځ د افغانستان د مرکچي پلاوي یو شمېر غړي بیرته دوحې ته روان شول چې له طالبانو سره له سره خبرې پیل کړي. او وروستی له سپورټ له ډګره مو خبر ده چې د افغانستان د کرکټ پېژندل شوي ستوري راشد خان ویلي، د شلو ورځو نړیوالو مسابقو د لوبډل مشرۍ وړاندیز یې نه دی منلی. راشد خان له کریک انپو سره په مرکه کې ویلي، دا غوره ګڼي چې د لوبډل مشر پر ځای د یوه بل لوبغاړي په توګه خپل کار ته دوام ورکړي. دا زیاته کړې که اړتیا وه حاضر دی د مرستیال لوبډل مشر په توګه خپل دندې ته دوام ورکړي. د افغانستان کرکټ بورډ تیره دوشنبه ویل چې راشد خان به د شلو ورځو نړیوالو مسابقو د لوبډل مشر د مرستیال په توګه خپل دندې ته دوام ورکوي. کرکټ بورډ د اصغر افغان پر ځای د ورځنیو او ټیسټ لوبو لپاره حشمت الله شهیدی د لوبډل مشر او رحمت شاه زرمتی د مرستیال په توګه اعلان کړل. لیدونکو، دا تر دې مهاله لنډ مهم خبرونه چې مو اورېدل، تر بیا ښې چارې. لوی علامه ملشا.